د دوالو جهانو سردار مبارک فرمایي وی صدقه د بده او د تکلیفونو او یا دروازې بندي د بده او د تکلیفونو سمره دروازې بندي او یا دروازې د دوالو جهانو سردار مبارک وی چې دا صدقه د بده او د تکلیفونو دروازې بندي یو خزوا خاون سر د ما سوتنه ناستنه ډوړې خوړه پدې کې یو سړی راغی سوالګری اغه ډوړې د خپل خلین مخې نه راواغښتا اغه سوالګری لږه ډوړې ورکړه چې هغه لکه هغه ډوړې ورکړه خاون دې زمیدار او سالار زمیدار ایل اوس په دې پنجاب کې دا چې کوم میرو لاقیتې نو د غلطه د غنی نو د زنانه پرده پکار د خو خیر د خپل وطن غرسه مو ریواد درته ویم نو خاون په سیپړی ته روټه یوسي نو دی خزم ډوډۍ راواغشته د غرمې ټیم او ماشوم بچی ورپس ور سره پغې دی خاون لیغه ډوډۍ روانه کړه خاون لیغه ډوډۍ پټی ته وړه په لاره باندې یو ځای کې تیرېده نو چې لاړه هغې ځای کې پیاز و نو هغه بچی یو ډډې ته کېنو پیاز یې روشکل چې یاره دا پیاز به خاون له یو سم نظر ډوډۍ سره به دا پیاز خوري د رب ذوالجلال شان ته ګوره شر مخ راغې او په دې بچی باندې حمله وکړه هغه بچی یې د دې ښځې نه وتښته اوس ته سوچ وکړه د مور په مخ کې چې بچی د مور د غېږې بچی چې شر مخ په خولې کې ونیسي نو په دې مور به څه تیریږي د مرګ خو مختلفې طریقې دي خو د دې نه د مور دپاره زیات غم بل نشته بیا به مور وایي چې په خپل کټ پوزي کې ولا راغلی وې خو چې دا بچی مې د شر مخه په دې غاښونو کې د هډوکي او د هغه وخه میده شوې نه وه څومره تکلیف د هغه په خېټې ته نه وېتلې په دې ښځه باندې ډېر زیات سخت او تکلیف راغی د رب ذوالجلال شان ته ګوره هغه شر مخ راواپس شو او دې ښځې له بچی په خولې کې نیولې دی او واپس یې ورته په خولې کې کېښود روغ رمټ بلکل بچی دومره هم نه دی زخمي یو غیبي آواز ورته راغی دا ستا هغه صدقه وه چې بیګا دې کومه صدقه ورکړې وه د خپلې خولې هغه نوړی او ډوړۍ دې فقیر له ورکړه رب ذوالجلال د شر مخ د خولې هغه نوړی تا ته راواپس کړه او یا دروازې د تکلیفونو صدقه بندی او که نه بندی ته پوسته نه کوم بندی که نه بندی او یا دروازې بندی رونو یو نه د شر مخ د خولې نه رب العالمین دا بچی وباسي او د دې ښځې هغې غېږ ته رب العالمین واپس هغه بچی راولي نن سبا او بیا د دواړو جهانو سردار مبارک سوی مصیبتونه په صدقې باندې سبقت نشي کول ته چې صدقه ورکې کنه نو دا مصیبت چې راځي دا به ختمیږي بعضی اولیاء الله دی صاحب د کشف اگر چې بعضی خلک کشف او کرامت نه مني هغوی وی موږ په دې خپلو سترګو لیدلی دي چې کله یو انسان د سر د پاسه دا مصیبت را روان وي داسې لپاره نه پرې را روان نو چې دی دا صدقه ورکي وی دا صدقه إليه يصعد الكلم الطيب نیک کلمه ټوله الله له خېږي او دا نیکې بره خېږي نو چې دی دا صدقه ورکي نو دا صدقه داسې بر روان وي نو هغه مصیبت سره ټکرو شي نو هغه مصیبت اوچت کړي هغه مصیبت چې ستا د سر د پاسه را روان دی چې تا صدقه ورکړه د دواړو جهانو سردار مبارک وي دا په صدقې سبقت نه شي کولی هغه مصیبت پې رب العالمین ختموي نو که د ځان نه مصیبتونه ختموي د ځان نه بیماری او تکلیفونه ختموي رونو په صدقه باندې شروع کې صدقه ورکې مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه ډیر لوی انسان تیر شوی ډیر لوی زموږ بابا جی وی زه په دارالعلوم دیوبند کې مو هغې ځای کې وی ما سبق وی نو وی چې دی وفات شو زه لا نړمه وی ما یې چې سبق رانه قضا کیږي او وی زموږ نور ملګري لاړل وی چې هغوی لاړل چې رال وی چې موږ په خپلو لیدل چې د دې ګوته ددې سکون رڼا خطرڼا دومره کتابونه هغه لیکلي دي خان نو د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه منګړت واقعه مې راته ونه کړه زما چې کوم نیکري مفتي شاهزاده صاحب الله دې په قبر انور راورئ د هغه خبره مې راته وکړه دروژنې نو ډېر پاک انسان دا نن چې شیخ صاحب دی او یا زموږ د کورنۍ نه الله دا دین خوري دا دغه دعاګانې دي چې هغه به وي چې الله زما کور پروردګاره دا د دین نه پروردګاره دا خالي مکه نورونو هغه دغه د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه سوی وی زموږ په علاقه کې یو مالدار سړی ډیر مالدار پخوا موټرې کم ځای وي نو دا هغه موټرو
نو دا رئیس او مالدار چې بکله بیمار شو ناکیم بیزان لکور تا طبیب او ډاکټر راوست نو هغه ورته دوا یو لیکله نو خپل نوکر لبه هغه کاغذ ور کاغذ چټه و ته به لارشه دکان کې دا دکاندار ته چې دا دوی د سود نو هغه سړی بلال دکاندار ته به دا دویانی د سودی ناغه وته دا د دومره پیسو دویانی دی نو دی نوکر ته دویانی برولینه واپس به مال راشي نو هغه نوکر به هغه چټه راوړ وته دا دویانی د دومره پیسو دی هغه پیسې به نوکر لور کړی وې دا غریبانو له صدقه کې دویانی پریده رب العالمین با آغا سری آغا رئیس او مالدار جور که دویانه به ناغشت وی بس سل دویانه صدقی سر مصیبت ختمی گی کن بس داغا پده بانده یا خپل آغا تجربه کلیم امام بوهاری رحمت الله علیه دا بوهاری چی لکلی عبدالله ابن مبارک دا امام سیب پشاگردانو که دا لوی محدث تیر شویده آغا یاده وی عبدالله ابن مبارک لیو سری راغی او عبدالله ابن مبارک تیوی چی او کالو شو چی زما دا زهم دی جوڑی گی ننو زهم می جوڑی گی نوی نتیزی او کالو شو عبدالله ابن مبارک و تاوی چی پا کم زیک خلکو تا دا ابو اجت تا دا ابو اغی زیک بس کیوب کنی باسا بس معلوماتو کل چی پا کم زیک خلکو تا دا ابو اجت تا دا لرنی و براوڑی لارو اغی زیک کیوب کنی باسا اغی او اغی صدقه کن چه اغی خلکو ده کوین آغا و برو خکل شروع کل آغا ده اوو کالو زهم رب العالمین آغا تیک که آغا ادره مصیبتونه چه ختمه او بیماره ختمه رونو صدقه دیخواه داکتر لم لالشا اکیمی او داکتری علاج دامنه نده داکتر لم لالش رونو خدا سی پروگرامو که چه صدقه مور سره ورک زمانگی او مرگره آغا سه خبره کوله و یوزل میچالا ستن والا که دغه کوله می خبره ډیر وخت او شو چې ما ته اوریدلې نو هغه سری دا تور زیاړی نو وی هغه ستن چې می غلې دا اواله نو زما په دې ګوته کې ورل وی ما وی چې دا خو جراسیم ما ترالل و ډیر زیات پریشان وی ما وی چې الله چې دا تور زیړی په دغه باندې علاج باندې څومره پیسې لګي بس دا ورکوم وی هغه پیسې می هغه چې څومره لګې دی هغه می صدقه کړی الله مری په خبره کې نه خطا کیږي که ډیر وخت شو اداغه نه مې اوریدلې وی الله پاکه غار سه سپاره واسته من خو بس ذهن کې هم دقه خبره چې په پیسې ورکې نو مال کمیږي مال تندیر ځان له اصولو په عبادت او پیسې نه ورکې د دواړو جهانو سردار مبارک سوی وی یو بهل او بدخوی دا په مؤمن کې لا یجتمعان دا به جمع کیږي نه چې یو سړی بخیل دی که نه روپی نړکیږي او خوی هم خراب دی ار سړی باندې را دانګي بعدې سړی خوی خرابی بچیم تور کې ولاړې ښځه به هم ته تنګي وروڼه به هم ته تنګي نو چې دا خوی هم خراب دی او دا سړی بخیل هم دی پاک پیغمبر مبارک وی دا بهل او دا خراب خوی دا دواړه نه جمع کیږي په کامل مؤمن کې چې کامل مؤمن وي که نه نو که دی بخیل دی خو خوی بیخي او که د ده پرس که مثلا سها پکې شته خو خوی خراب دی نو ګوره یو شی پکشته بل پکې نشته خو چې دی خوی خویم خراب دی او دی خو سهم پکې نشته نو پته ولګېده چې دی کامل مؤمن نه دی او بیا مونږ خورونو پیسې ورکو لا تبتلو صدقاتکم بن مل والاذا تقریبا داسې راغلی دی مونږ خو مال او دولت ورکو صدقه خو ورکو خو بیا هغه هم هغې سړي ته تکلیف هم رسو کنه په هغه باندې احسان هم کو کنه زما ترور الله پاک دی وبخي نو یو شاګرد دی هغې ولې پرتوغاخ راوړې خلک استادان لشي وړي پرتوغاخ یې وله راوړې ډېره موده تېره شوه کلونه پکې تېر شو چې به راله یو استاذ هغه پرتوغاخ چې مې دله راوړې چې به بیا چېته راله استاذ هغه پرتوغاخ چې د یاد شي چې دله مې راوړې ترور مې خدای دې بیغ بنیاد وباسي هغه ډیران کې خورې شي او د دې پرتوغاخ هېر نه شو نو زمونږ خلک به درته بیا سات په سات یادی هم که نه که لږم اخوا دی خواشي که نه ښه زه د لار وخت در کوم او داسې خبره دې وکړه او بیا چې کینې په یو مجلس کې که نه یار هغه پلان کې ډېر غریب هغه له مې هم ورکړی هر څه دې په اوبو باندې لې وکړل که د الله دپاره دې ورکړی وي نو صدقه چې په دې هی لاس ورکې ګس دې مه خبره وه ګس پیسې دې م ورکې انصابداره او هغه سها دې په اوبو باندې مې وکړه سواد دې م په اوبو لې وکړه دا ته قمقلې کو خیال
چې تا پوړ واغشته او ته وی جمعه ته مې پوړ اغشته ری اخو بس لار ثواب دی لوک چې خلکو ته وی کن نو ور دې کړې پیسې دې مولا ګولې دا غې نه خو دې غنه ورکړه خو چې ختمه یې کن نورونو ما درته وی دی خو اباد انسان عبادت کوي لیکن دې سها نه کوي د دوړو جهانو سردار مبارک سوی اجاهل صحیح چې کم اغه سړی دی چې اغه ناپوه دی خو اغه صحیح دی نو اغه انسان چې عابد دی عبادت گزار دی خو بهیل دی پاک پیغمبر مبارک وی دا ناپوه صحیح دا اغه نه بهتر دی بعد انسان داسې وی عبادت گزاری خو صحابه کې نشته نو مال او دولت به رب العالمین په سها زیاتی من جا ابل حسنا سوک چی یو نیکیو که سها نیکی ده کنه فلهو عشر امثالی هم یو پلس الله بدلی ورکه